د روجي ډیر فضایل دي. بعض فضایل ته به کیسه اشاره کوم چې تاسو پته ولګي چې د څومره اوچت عبادت ته. صحیح مسلم کې یو حدیث راځي، رسول صلی الله علیه وسلم وایي چې کل عمل ابن آدم یضاعف، د آدم د بچی هر عمل چې دی الله دو چنده کوي. د الله سبحانه وتعالى رحمت ته. من جاء بالحسنه فله 10 امثالها ومن جاء بالسيئه فلا يجزى الا مثلها. الله وی چې څوک نیکی راوړي نو موږ بوله بدله د لسو ورکو، د لسو نیکانو، او چې څوک ګناه راوړي یو دا یوې ګناه به بدله ورکو. اوس که الله سبحانه وتعالى دا بدیانیم د قشان ډیرولې نو موږ به څه حال وې، تباہ او برباد شي. رسول صلی الله علیه وسلم وی چې هر عمل چې د چند کیږي الحسنه ب10 امثالها، یو نیکی لسند کې الله سبحانه وتعالى الى 700 ضعف او وسوت الله رسي. الله دې رحمت وګور. لکه یو نیکی چې وکړه لکه وسو نیکیانی چې وکړي. قال الله عز وجل، رسول صلی الله علیه وسلم الله وی الا الصوم، سوى دروجینا فانه لي، وی دروجه زما ده پاره ده، دا خاص عمل له. نو سوال دا دی چې دا بندگی خطوله موږ رب العالمین د پاره کو دروجه په کول الله خاص کوي. جواب دا غي دا دی چې دا یو دیس عبادت ته دروجه چې د دې پته صرف رب العالمین ته ده او دا غي نه بد بیت ته ده. بس دریم کې سدي پته نه لګي. یو سره ماسپخین کې راوته زما روجه ده، کور کې ډوډۍ وخوړ ته پته لګي. یو سره پټ شه ده وبس کې په پټه ته پته لګي نه. ځکه الله سبحانه وتعالى دا عبادت د ځان لپاره خاص کړی دی. الا الصوم فانه لي، الله وی زما لپاره وانا اجزي به، نداغي اجر بزور کوم غزته واستخیمنه. دا وسومه غټ اجري چې رب العالمین پټ ساتل دي. دویم فضیلت جابر رضی الله عنه حدیث ته چې رسول صلی الله علیه وسلم وی الصيام جنه، روجه چې دا ډال او ډال د سره پاره دی یستجن بها العبد من النار، د جهنم نه به بنده ځان بچ کولې شي. یعنی دا روجه ته ونی سي ځان سره او مخې ته د جهنم ووري، یعنی جهنم د ور پتا نه لګي. دا دوه اوچت عبادت ته په انسان د دغه نه بچ کی د ور نه او دا انسان بچ کی د شهوت نه. د شهوت نه چې څومره غلط کارونه جوړيږي، زنا، بد نظر، غلط سوچ، دا روجه به دې ته بچ کی. باغی باندې دلیل له رسول صلی الله علیه وسلم یا معشر الشباب، ای ځوانانو، من استطاع منکم الباءة فليتزوج، تاسو کې چې څوک واده کولی شي او طاقت یې نو واده دي لازم وکړي. فانه اغض للبصر واحسن الفرج، وی د دې واده د فائدې ده چې د سترګو حفاظت وکړي او د عورت خیال پکې ساتل کیږي. ومن لم يستطع فعليه بالصوم، او که څوک واده نشي کولای نو روجي دي نشي. فانه له وجاء، وی د روجي به حفاظت کوي د دې سترګو او د عورت. او دغه تجربه خبره چې کله سړی روجي نیولي نه د سوچ، نظر، عورت دا بالکل د حرام طرف ته نه ځي. دریم فضیلت روجه چې د انسان نه ګناهونه ریږي. حدیث کې راځي او امام مسلم راوړی، رسول صلی الله علیه وسلم رمضان الى رمضان مكفرات لما بينهن اذا اجتنبت الكبائر. و یو رمضان د بل رمضان پورې، یعنی ته تیر شوی کال روجي نیولې دي او اوس د بل روان دی، بل میاشت روان دی د روجي ده. د دې دوانو میاشتو په منځ کې چې څومره ګناهونه دي، واړه ګناهونه، هغه ټول الله سبحانه وتعالى سي بخي چې د دوه روجي په تابع راړي. الله سبحانه وتعالى ستاسو ټول ګناهونه بخي. څومره غټ فضیلت دی د میاشتو د روجي. یو فضیلت دی رسول الله صلی الله علیه وسلم په حدیث کې عبد الله بن عمر رضی الله عنه حدیث ته وی رسول الله صلی الله علیه وسلم چې الصيام والقرآن يشفعان للعبد يوم القيامه. قرآن او روجه د بنده د پر شفاعت کوي د قیامت په ورځ باندې. په هغه ورځ باندې چې 50,000 کال به خلک ولاړي. آدم علیه السلام پسې بلاړ شي، ابراهیم علیه السلام پسې بلاړ شي، نوح علیه السلام، موسی علیه السلام، عیسی علیه السلام، دا ټول به انکار کوي. په دغه سخت موقف کې د روجه او قرآن د مستا شفاعت کوي. خو په شرط د دې چې ته دوی سره وفا وکړي. یقول الصيام، روجه به الله ته وایي
چې الله دا سره وبخ الله وته جوړي ولې تر دې شفاعت کې ويا رب اي زمن ربا روجب الله توي منعته الطعام والشهوه فشفعني فيه. يلا زما د لاسد خوراک نه دی کړي، زما د لاسد خپل شهوت پرې خو دی، يلا نو زما د شفاعت قبول کا. الله بل شفاعت قبول کی. ويقول القرآن قرآن بوي يلا شفاعت دی وبخه ولي نو قرآن بل ته چې یا رب اي زما ربا قرآن بل سبحانه وتعالى دا خبره کې منعته النوم بالليل. يلا زما د لاسد د شپې خوبونه نه دي کړي، ټول شپه ولاړو په تهجد کې به زما تلاوت کوو، په تهجد کې به قرآن نه د خوبونه نه دي کړي، نو زما شفاعت قبول کړي الله سبحانه وتعالى بوله. رسول الله په حدیث کې چې دوه شفاعت به قبول شي. د دې روزي فضیلت یو بل فضیلت ورته وایو. رسول صلی الله علیه وسلم په حدیث کې وایي، دا حدیث صحیحینو کې دی، للصائم فرحتان يفرحهما. د روزتي سړي لپاره دوه خوشالیاں دي چې دته ملوي، دوه غټي خوشالیاں دي. اولنی خوشالي اذا افطر فرح بفطره، کله چې روزه ماته کې دغه ټیم کې خوشاله تګي شوی وګي شوی نه، کله چې وبوس کې رايخي او دا خوراکو کې د معده ډکه شي خوشاله شي، دا خوشالي ته پوس مکو اسمره خوشالي خود دینه غټه خوشالي. و اذا لقي ربه وبكم ورچ خپل رب سره ملاوي شي فرح بصومه، نه غرزو پر روزه باندې ډېر خوشالي. دوه خوشالي یو په دنیا کې ده، ما خام ټیم کې دته ملاوي. دویمه خوشالي په هغه ورځ باندې به ملاويږي چې په ورځ په خلکو باندې ډېری سختي او په د باندې به خوشالي روزه بخپل التویني. یو حدیث کې راځي رسول صلی الله علیه وسلم وی والذي نفس محمد بيده، باغ ذات می د قسمی د چا په لاس کې چې د محمد صلی الله علیه وسلم ساده، لخلوف فم الصائم اطيب عند الله من ريح المسك. وې د روزتي سړي د خلینې چې کم بنزي د الله په نسبانه د مشکو د عنبرو د بینه چې خوګ دی. حالکه د غبین خو تاسو د میدی بینی اس خبین خو نه، الله سبحانه وتعالى چې د درجه ور کړی د بدی چې د عبادت ډیر اوچت دی. یو حدیث کې راځي سهل ابن سعد رضی حدیث ته وان فی الجنه بابا، رسول الله صلی الله علیه وسلم په جنت کې یو دروازه ده یقال له الریان، دې دروازې ته سوې ریان، دې دروازې نوم دی. يدخل منه الصائمون يوم القيامه، بدغه باندې بس پروجیتیان زنده نزي یو قیامت پر ورځ باندې لا يدخل منه احد غيرهم، دغه لو بګیدنه نسوک نشیت. يقال د اواز بوش د قیامت پر ورځ اين الصائمون، اچي شو روجي چې نیولې اروجیتیان چې شو الله لپاره چې روجي نشي پرزي نفلي د اواز بوشي. رسول الله فيقومون پابسي چې منګي فيدخلون دنبش فاذا دخلوا کله چې ورننوزي نور خلک هم کوشش کوي چې موږ ورننوته جنت ته اوچت نعمتونه. رسول الله اغلق چې څنګه دوی وردن نشي الله سبحانه وتعالى دروازه بند نکي، چې دا د دې خلکو لپاره خاص دروازه و څوک چې روجي نشي. یو فضیلت ده ابو امامه رضی الله عنه پر رسول صلی الله علیه وسلم بشراغه وی قلت یا رسول الله، وما رسول الله یا رسول الله مرني بامر ينفعني الله به، دې خبره ما ته وخه چې الله پر فائدہ راکړي ګټه راکړي. چې مختصر غونډه کې تاسو وکړو وګوره ډېر درون تاسو ته یا رسول الله دې کار ته وخه کنه چې فائدہ راکړي، بس سوچه فائدہ خساره پکې نه. رسول الله ته ها به خو دې عمل وخایو تتبو خو دې عمل سعمل عليك بالصوم، روجي ډېری نيسه دې کې سوچه فائدہ پروجو کې سوچه فائدہ ده، نقصان پکې نشتی. رسول الله فانه لا مثل له، د دې په شان عبادت وي په عبادتونو کې نشتی، روجي په شان عبادت په عبادتونو کې نشتی. والله کده سلف و سیرت تلاړي کنه غوچ به روجو باندې څومره مهینو تباریان شي. معاذ بن جبل رضی الله عنه کله چې وفات کېدو نو بجړا شو، او دا انسان د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې د قیامت پر ورځ به د امت علماونو مخ کې ولاړي، اولنې عالم په دې امت کې چې قیامت پر ورځ به ولاړي به شو کی معاذ بن جبل رضی الله عنه. چې کله مړ کېدو بجړا شو، مرګ ورته معاذ په دنیا به کې څه جاړي، هغه به بل ته دا دنیا به کې څه جاړي.
هغه چې نه په دنیا پسې نه جاړم دغه کې نه مچ په دنیا پسې جاړم نه بیا بس پسې جاړي وی بدریو خبرو پسې جاړم چې د دریو به ماته نه ملایوي اولنې وی د جمی غوګدوګ د شپې چې موږ چې په تهجد کول د جمی وګدې شپې د خلکو ته په تاریان شي وی دویم وی د علماو په مجلس پسې د علماو سره کېناستو هغه سره بحث وکړه مسله به مې زده کړه د خوږی خبرې به موږ اورېدې دریم او د وړي هغه وګدوګ د ورځې موږ چې وروجي نیوي هغه پسې خپېو خبرې ته خیال دی د وړي هغه وګدي ورځي او چې بروجيني وي یو حدیث کې راځي رسول صلی الله علیه وسلم وی ثلاثه لا ترد دعوتهم درې کسان دي چې الله سبحانه وتعالى دغه دواګانې نه رد کوي چرته ولهم دوا نه رد کوي الامام العادل چې مسلمانانو مشري او عدل او انصاف والي دغه دوا الله سبحانه وتعالى قبلي دویم والصائم حتى يفطر او روجتي تر دې چې روزه ماته کی روجي د ماتولو پوری په دې منځ کې چې د څومره دواګانې کې د رب العالمین قبلې ودعوه المظلوم او د مظلوم سړي دوا